بله سلام ګرانو زده کوونکو او تر ټولو اول ښه راغلی دغه مکتب ته. بیا زه اوس تاسو ته دغه هفته چې تاسو اول سر کې مکتب کې راځئ دغه هفته ترلاسه کوئ. دغه هفته زه تاسو ته تشریح کوم چې دې کې کوم شیان ده او څه رقم تاسو کوئ سئ چې دا هفته ووایئ او ورکې ولیکئ. اول سر کې چې تاسو دغه هفته اخلئ تاسو باید یو اپ د QR کود کلاود په نوم ده هغه باید خپل موبایلو کې انستال کړئ. دغسې یو شکل لري هغه که تاسو خلاص کړئ او د دې عکس واخلئ بیا دا درس تاسو ته خلاصیږي او یو کس ده چې دا حروف تاسو ته وایي. دلته ویلې ده الفابet لکه مونږ او تاسو الف و ب و پ و دا شیان لرو دوی هم دغسې حروف لري. ویل د لیسنا اولس ویل د اول دلته غوږ ونیسئ. دلته ګورئ چې یو غوږ عکس ده. دلته تاسو ښه سم غوږ نیسئ یعنی یو آواز دلته ده چې دغه ټول حروف یا ټکي تاسو ته ویل سوې ده. ښه ورته غوږ نیسئ او بیا ورپسې که هغه وایي اه تاسو هم وایئ اه او که وایي ب بیا ورپسې وایئ ب. همداسې ځو مخکې ګورو چې بل صفحې کې څه خبرې دي. دلته وکالر آوازدار یا صدادار تورو ته وایي. نو سویډني کې دا حروف لږ ډېر ده. حروف یې دلته تاسو ته لیکل سوې ده او دلته ښیلې ده چې تاسو څه رقم خپل خوله کوی سئ. نو دلته QR کود لري دغه حروف تاسو ته وایي. ضرورت نه ده چې زه ووایم. دلته تاسو دغه QR کود همغه اپ چې مو انستال کړی د خپل موبایلو کې خلاصوئ او دوی ته غوږ نیسئ چې څه رقم دوی تلفظ کیږي. بیا دلته دغه صفحه کې دوه لغته لیکل سوې ده. درېیمې تاسو لیکئ. مثلا ویل ده یاک هیتر زه نومیږم. دلته خپل نوم لیکئ. مثلا یاک هیتر احمد، یاک هیتر فاطمه. هر شی چې نومیږي دلته په څنګ نوم خپل لیکئ او آخر کې یو ټکی یږدئ. بیا چې کوئ دغه جمله چې مکمل سو بیا په لاندې تاسو د دې تمرین کوئ. څو ګشته تر آخر پورې دا لیکئ. هر څومره چې کوئ تاسو باید د لیک تمرین وکئ د دې لپاره چې لیکلو کې ښه سئ. نو دلته چې شي ویل ده ویل ده ترېنا په سیفرور وایي تمرین وکئ اعدادو سره د 1 نه تر 12 پورې. بیا هم همغه خپل QR کود اخلئ د دې عکس اخلئ. دغه فلم تاسو ته خلاصیږي. یو ګشت دلته داسې تاسو ته ښیي چې 2 څه رقم ده شکل او څه رقم لیکل کیږي په تورو باندې. دلته ښه چې دغه مو زده سو ښه څو ګشته چې مو لید بیا راځئ دلته لیکئ. یو دانه یو دلته لیکئ لکه دا غوندې او یو دانه یو لکه دغسې یې لیکئ. مثلا ات ای تی تی او یو دوه داسې لیکئ او یو دوه داسې دلته لیکئ. دا هم یو تمرین و. دلته هم یو تر 12 پورې تمرین ده. تاسو همداسې لکه دا جای چې لیکل سوې ده همداسې عددي یو څو ګشته لیکئ بیا 2 بیا 3 بیا 4 بیا 5. دا QR کود نه لري. ټول یو QR کود دلته لري چې ټولې تاسو ته زده کوي څه رقم تلفظ کوي. مثلا یو ته څه رقم ویل کیږي په سویډني کې او 2 ته ویل کیږي پښتو سویډني کې. او دلته په تورو باندې څه رقم تاسو لیکئ. مثلا ات څو ګشته تاسو
تمریناوی او پسنگی لیکی ات او بیا تفو تو گشت تفو لیکی تره رقم لیکل کیږي هغه یو څلورو پنځه شپږ همداسې مخکې ته ځئ تر 12 پورې. دلته تاسو ډیر تمرین مو کړی ده. د دې پس نه لږ به مو زده یي. دلته ټول شیان پټ کوئ او د خپل ځان نه یا د خپل د ماغزه نه لیکئ. ات ته چې شي ویل هماغه په تورو باندې لیکئ او دوه ته چې شي ویل څه رقم لیکل کېده هغه لیکئ. ټولې د دوی لاندې تمرینوئ. بیا هغه بخش نه چې خلاص وي دغه بخش کې راځو. دلته نامنظم شمیرې دي. مثلا دې ته چې شي وایي پسې ویدنې یا دې ته چې شي وایي دلته ګورئ او پیدا کوئ. چې مو پیدا که هغې په سر خط وهئ او هلته لیکئ. مثلا دې ته وایي الوه. الوه چیرې ده؟ دلته ده. دې به په سر یو خط وهئ او الوه څو ګشته دلته راوړئ او لیکئ. بیا مثلا دې ته چې شي وایي دلته ګورئ چې پیدا مو که ورپسې خط وهئ او دلته یې څو ګشته لیکئ. دا بل تمرین ده. بیا بل جمله ده. یا kommer från وایي زه راغلی یم له. چیرې نه؟ هغه د هر چا مملکت چې راغلی ده فرق کوي. خو مونږ او تاسو چې پښتو غږیږو یو اکثرا د افغانستان نه راغلي یو، مګر همداسې کسان هم ده چې د پاکستان نه مثلا راغلي ده. نو دلته تاسو د هغه مملکت نه چې راغلی یاست د هغې نوم دلته لیکئ. یا kommer från افغانستان. بیا آخر کې یو ټیک کېږدئ او همدا جمله تکرار څو ګشته لیکئ. یا دلته هماغه جملې چې موږ تاسو پخوا مو ترجمه کړئ. یاک هیتر زه نومیږم دغه شی. یو نوم تاسو دلته لیکئ. یو نوم نه لیکئ، خپل نوم لیکئ. مثلا ته هر شی نومیږي دلته په څنګ لیکئ یاک هیتر دغه شی او آخر کې یو ټیک کېږدئ. یا kommer från افغانستان یا هم کوم بل مملکت. هر مملکت نه چې راغلی یې په څنګ لیکئ او بیا هماسې تکرار ده. زه نومیږم دغه شی او زه راغلی یم د دغه مملکت. زه نومیږم دغه شی او راغلی یم د دغه مملکت. که مخته لاړ سو دلته هم یو QR کود لري. که دغه QR کود تاسو خپل موبایل کې ووهئ دغه حروف تاسو ته وبخښئ دغه لغتونه تاسو ته ویل کېږي. مونږ دلته ویلې ده مونږ یو هفته کې 7 ورځې لرو. En vecka har 7 dagar. و یو هفته لري 7 ورځې. د افغانستان کې هم همداسې ده، سویډن کې هم همداسې ده، بل مملکتو کې هم همداسې ده. یو هفته 7 ورځې لري. د مونږ او تاسو شروع د هفته د دوشنبې نه شروع کېږي. مونږ وایو دوشنبه، دوی وایي måndag. مونږ وایو سه شنبه، دوی وایي tisdag. مونږ وایو چهارشنبه، دوی وایي onsdag. مونږ وایو پنجشنبه، دوی وایي torsdag او مونږ وایو جمعه، دوی وایي fredag. دغه ورځو چې مونږ او تاسو یا کار کوو یا هم درس وایو یا هم ورته ویلی سو چې رسمي ورځې. رسمي ورځې ته دلته وایي vardagar. یعنی رسمي ورځې، هغه ورځې چې یا څوک درس وایي یا هم کار کوي. lördag او söndag د رخصتي ورځې دي. رخصتیانو ته وایي helg. helg یعنی رخصتیانې. سمه ده؟ دا هماغه د هفتې ورځې ده، تکرار شوې ده. måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. او دا چې مو تمرین کې بیا ورپسې دلته لیکلې تاسو تمرین کوئ.
مانداگ څو گشته په څنګ تکرار لیکي بیا تیسداگ همداسې و اونسداگ و توشداگ و بیا فریداگ و بیا لورداگ همداسې حداقل درې گشته تاسو کولی سئ دلته ولیکئ. مثلا مانداگ 3 دانې مانداگ دلته ځایږي. دا هم هماسې ده. دلته څه خبرې دی؟ دلته ویل ستری وکوداگر ای rätt ordning وایي د هفتې ورځې په ترتیب ولیکئ. د هفتې ورځې په ترتیب ولیکئ. هفته شروع کیږي د کوم ورځ نه شروع کیږي؟ هماغه ورځ تاسو لیکئ اول سر کې. کوم ورځ په آخر کې راځي تاسو باید دې باندې پوه سئ ولې چې دلته مو تمرینونه کړي دي. زه مخکې دلته ویل jag talar زه خبرې کوم. کوم زه به چې د زه دلته لیکئ. Jag talar pashto och lite svenska. یا تاسو کولی سئ jag talar pashto زه خبرې کوم په پښتو ژبه یا زه خبرې کوم پښتو. او آخر کې ټکي در مو هیر نیسئ چې ډېر اصلي او اساسي خبره ده. ټکي باید د هر جملې آخر کې باید یو ټکي مو کیږي. دلته هغه جملې چې پخوا مو تمرین کې 2 دانې و اوس 3 دانې سو. jag heter دغه شی خپل نوم لیکئ ټکي کې دی. بیا وایئ jag kommer från Afghanistan یو ټکي کې دی. jag talar pashto او یو ټکي کې دی. بیا هم هماسې تکرار څو گشته راغلی ده. دلته یو 3 دانې تکست ده. زه زر تیریږم ورځینې. دلته غټ آ دلته تمرینوئ او دلته وړوکی آ. اناناس موږ او تاسو ورته اناناس وایو. دلته تمرینوئ دلته یې لیکئ. او دلته ویل د اپلسین موږ او تاسو کینو ورته وایو یا مالټه. دلته تاسو دا تمرینوئ نوشته کوئ په سویډني ژبه. او دلته ویل د امبولانس هم امبولانس ته وایي. Amela och Adam har 2 barn. Amela او آدم لري 2 دانې بچیان. دغه فامیل ته وایي. Flickan heter Amalit وایي لور نومیږي Amalit. Pojken heter Ahmad او زوی نومیږي احمد. دلته هغه شیان چې دغه تکست کې سته او دلته نسته تاسو باید تکمیل کړئ. مثلا دلته راځي امیلا دلته. بیا دلته اوک سته. دلته راځي آدم. سمه ده؟ همداسې تکمیلوئ. مثلا بارن دلته راوړئ او دلته هم دا تکمیلوئ دا تکست. بیا د ب حرف ده. ب تمرینوئ دلته هم غټې هم وړوکی. او دلته راغلی ده بانان کیلې ته وایي. بول توپ بوس بس ته وایي. Billy har en bil och en boll. دغه هلکک بیلی نومیږي. دا وایي یو توپ او یو دانه موټرک لري. Bilen är blå وایي موټر یې ده آبي. Bollen är bra او توپې ده ښې. دا هم هماسې لکه بازخوانده دا تکمیلوئ. بیلی دلته راوړئ. هارو ان دلته سته. بیل دلته لیکئ او آخر کې بول. همداسې ټولې تکمیلوئ. بیا د س حرف ده. اول سر کې سیترون ده لیمو ته وایي. بیا سیکل ده بایسکل دلته تاسو لیکئ. بیا هم سیدي ده سیدي مونږ او تاسو وایي. دلته یو تکست ده ویلی ده سیسیلیا tycker om citron وایي د سیسیلیا لیمو ډېر خوښیږي. Hon dricker te med citron وایي هغه څښي چای لیمو سره. Hon dricker vatten med citron هغه وایي څښي اوبه هم لیمو سره. Hon äter mat med citron او د خپل ډوډۍ هم لیمو سره خوري. دا هم هماسې تکمیلوئ. خدای وکړي چې پوه سوي یاست. بیا هم که سوال پیدا کیږي تاسو کولی سئ چې خپل معلم سره په تماس سئ.
ښه ورځ ولرئ، ښه وخت، خدای مو پامان.